Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Welcome to YouTube channel Physics with Sir Rafi. نن موږ په ډیټیل باندې ایکسپلین کوو د فرست ایئر چپټر 10 thermodynamics exercise او پای کې دغه MCQs. د MCQs ته راتلو نه مخکې که تاسو د اوسه پورې دا چینل نه سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ دا چینل سبسکرایب کړئ. د هغې وجه چې تاسو ته ټایم ټو ټایم کوم نیو ویډیوز راځي چې تاسو ته په ټایم باندې د هغې نوټیفیکیشن درځي. موږ ځو ایکسرسایز کې MCQs طرف ته. اولنی MCQs دی assume we can change the equilibrium state of a system via two different processes. Assume that the initial and final state are the same. Which of the quantities, change in internal energy, change in heat, change in work, or change in temperature, must be same for the two processes? یاد وساتئ زموږ سره د انټرنل انرژي او د ټمپریچر ریلیشن دا دی پارمانو اټومیک آیډیل ګیس U is equal to 3/2 nRT. په دې کې n نمبر اف مولز دی، R زموږ سره آیډیل ګیس کانسټنټ دی. د دې ایکویشن مطابق انټرنل انرژي ډایرکټلی پروپورشنل ده ټمپریچر ته. نو انډایرکټلی مطلب شو څنګه چې د په MCQs کې ویلي دي چې مونږ د دوه مختلف پروسیسز وکړو. البته چې انیشیل او فاینل سټیټ د سیم راشي، مطلب سیم دي، نو په دې دواړو کې څوک سیم کېدای شي. نو سمپل خبره ده د دې فارمولې مطابق چینج ان انټرنل انرژي او چینج ان ټمپریچر به ځکه سیم وي چې انټرنل انرژي ډایرکټلی پروپورشنل ده ټمپریچر ته. نو په دې وجه باندې موږ وایو په دې کیس کې به د دوو سیسټمو چینج ان ټمپریچر او چینج ان انټرنل انرژي سیم وي. د هغې وجه چې د انټرنل انرژي فارمولا 3/2 nRT پر آیډیل ګیس پر آیډیل مانو اټومیک ګیس. زموږ سره به آپشن بی نمبر هغه به وي اونلی ډیل یو اینډ ډیل ټي دواړه به سیم وي زموږ سره. دویم MCQs ته ځو. In any process the maximum amount of mechanical energy that can be converted into heat. وای هغه چې په هغه پروسس چې پای کې موږ میکسیمم اماونټ اف میکینیکل انرژي کنورټ کولی شو هیټ ته، نو هغه په چا ډیپینډ کوي؟ نو که تاسو ګورئ اولنی اپشن دی ډیپینډ اپان د اماونټ اف فریکشن، ډیپینډ اپان د انټیک اینڈ ایگزاست ټمپریچر، ډیپینډ اپان ویدر کاینیټیک اور پوټینشیل انرژي از انوالو او از 100%. نو په دې کې دا بی نمبر ځکه ټیک دی چې زموږ سره په دغه کیس کې دا ډیپینډ کوي انټیک موږ ولا ورکړی څومره، مطلب د سورس ټمپریچر څومره دی یا موږ ولا څومره هیټ ورکو. اینډ ایگزاست ټمپریچر، ایگزاست ټمپریچر هغه ټمپریچر ته وایي کم چې د سیسټم نه بهر ته وځي یا سراونډینګ ته لاړ شي. نو مطلب په دې باندې ډیپینډ کوي چې موږ ولا هیټ ورکړی څومره دی او بیا سراونډینګ تللی څومره دی. نو ځکه موږ وایو ډیپینډ کوي په بی نمبر آپشن ډیپینډ اپان د انټیک اینډ ایگزاست ټمپریچر. که موږ ګورو دریم نمبر MCQs ته in an isothermal change، او چې کله isothermal change وي انټرنل انرژي، نو چې isothermal change موږ پیژنو isothermal change هغه چینج ته وایي چې زموږ سره پای کې ټمپریچر ریمین کانسټنټ وي. نو د انټرنل انرژي سره به صحیح څنګه چې موږ په پریویس MCQs کې په ډیټیل باندې ووي چې انټرنل انرژي ډایرکټلی پروپورشنل دی ټمپریچر ته ان کیلون. نو په دې وجه باندې چې دی وایي آیسوترمل چینج وي، یعنی مطلب چینج به راغلی خو ټمپریچر به کانسټنټ وي. نو لازمي خبر ده چې ټمپریچر کانسټنټ وي نو انټرنل انرژي هم به کانسټنټ وي. نو ځکه ډي نمبر آپشن ریمین کانسټنټ. ولې آیسوترمل چینج هغه دی چې پای کې به چې ټمپریچر کانسټنټ دی نو انټرنل انرژي به هم کانسټنټ وي. موږ به ځو څلورم نمبر MCQ ته. څلورم نمبر MCQ زموږ سره دا یو دی A thermos bottle containing hot coffee is vigorously shaken. Consider coffee as the system, then its temperature. نو چې کله موږ د شیک کو د موږ په تیزۍ سره شیک کو دي ته په اصل کې وایي ورک ډن آن د سیسټم، او موږ ویلو په دې کې وایي چې شي انټرنل انرژي به زموږ سره سیوا کیږي. نو یاد به وساتو په دې کیس کې که دی وایي چې او چې انټرنل انرژي سیوا کیږي نو اټومیټیکلی به د ټمپریچر هم سیوا کیږي. نو د ټمپریچر سره به څه کیږي؟ نو آپشن A انکریزز. پنځم نمبر MCQs ته څو چې زموږ سره دا دی maximum work can be obtained the process called. هغه ټیک آپشن زموږ سره آیسوترمل دی. د هغې وجه واورئ سایکلیک پروسس کې هم په یو سایکلیک کې ځي خو
په دې کې میکسیمم ورک نه obtain کیږي، هغه کرف چې دی هغه انتهایی زموږ سره مطلب سټیپر راوځي. که مونږ آیسوترمل ته لاړ شو، نو په آیسوترمل کې که فرست لا اف تھرموډاینامیکس اپلای کړو، نو مونږ که دغه سیسټم له هیټ ورکو، نو مونږ وایو انټرنل انرجي پلس ورک ډن. خو چې کله آیسوترمل چینج وي نو ټمپریچر کانسټنټ وي، نو انټرنل انرجي به هم کانسټنټ وي، پکې به چینج نه راځي. نو په دې کیس کې ټوټل هیټ برابر شي د ورک، یعنی میکسیمم ورک زموږ سره obtain کیږي په آیسوترمل پروسس کې، چې پکې زموږ سره ټوټل اپلایډ هیټ کنورټ کیږي ورک ته. نو دا زموږ سره به په 5 نمبر ام سی کیوز کې به ټیک نمبر آپشن ای آیسوترمل. نو په آیسوترمل پروسس کې به میکسیمم ورک ځکه چې په دغه کیس کې موږ سیسټم له کم هیټ ورکو، انټرنل انرجي به ځکه نه چینج کیږي چې آیسوترمل پروسس دی ټمپریچر به کانسټنټ وي، نو په دغه کیس کې به ټوټل هیټ کنورټ کیږي ورک ته. مونږ به ځو شپږم نمبر ام سی کیوز ته. شپږم نمبر ام سی کیوز دا دی: A heat engine take in 800 joule of heat at 1000 Kelvin and exhaust 600 joule of heat at 400 Kelvin. What is the actual efficiency of the engine? مونږ له د سورس نه چې کوم هیټ راځي هغه راکړی چې هغه زموږ سره Q1 وي، بهر ته چې کوم هیټ لاس کیږي Q2 هغه راکړی دی، زموږ نه افیشنسي غواړي. زموږ سره سمپل فارموله او هغه فارموله به تاسو ته پته وي چې هغه زموږ سره دا ده. خو ته وګورئ کلیر دا شو. Q1 هیټ شو 800 جول، کم هیټ چې بهر ته وځي هغه 600 جول، زموږ نه غواړي افیشنسي. د افیشنسي فارموله زموږ سره 1 ماینس Q2 ډیوایډ بای Q1. Q2 هغه هیټ کم چې ایگزاست شي، Q1 هغه کم چې سپلای شي، کم چې زموږ سره دا 1 ماینس Q2 زموږ سره 600 جول، Q1 زموږ سره د 800 جول، 0 د 0 سره کټ شو، زموږ سره پاتې شو دلته سمپلی 1 minus 6 over 8 1 minus تاسو چې 6 راوالي او په 8 باندې ډیوایډ کوئ، نو 6 چې په 8 باندې ډیوایډ شي د هغې نه انسر راځي 0.75. په کومه طریقه باندې راځي؟ 8 مونږ چې 6 په 8 باندې ډیوایډ کوو دلته به 0 ولګي، د ځانه دلته بر له پاسه ډیسیمل ولګي، 8 7 زار 56 به شي. د بیا که مونږ وګورو د 10 د دنه چې دلته کیری شي د 10 نه 6 په 4 راشي، بیا به کم وي، مونږ به 0 ولګو، 8 5 زار 40 زموږ سره راځي 0.75. نو که تاسو بیا دې ته وګورئ نو 1 minus 0.75 راغی او د هغې نه انسر راځي 0.25. خو که مونږ په پرسنټیج کې افیشنسي معلوم نو ملټیپلایډ بای 100، هغې مطلب به دی چې دا ډیسیمل دوه انسې دې خوا مونږ راولو نو د 0.25 نه به جوړ شي 25%. نو چې مونږ ته کلیري چې دې کې ټیک آپشن زموږ سره دی 25%. مونږ به ځو 7 نمبر ام سی کیوز ته، او 7 نمبر ام سی کیو زموږ سره دا یو دی. په دې 7 نمبر ام سی کیوز کې کوم وګور دی وای if the temperature of the heat source is increase the efficiency of Carnot engine is. څنګه چې مونږ ویلو چې کله زموږ سره هیټ انجن کار کوي نو باقي که تاسو ته یاد وي نو مونږ داسې چل کړو چې مونږ ویو زموږ سره ایچ ټي آر بیا د دنه هیټ لاس کوي، دلته کې څه نه څه ورک ته کنورټ شي او باقي به ځي ایل ټي آر ته، لو ټمپریچر ریزروایر ته به ځي. نو اوس کوېسچن دلته کې دا دی وایي که مونږ څه چل وکړو، وایي که مونږ د هیټ سورس ټمپریچر سیوا کو دغه د افیشنسي سره به څه کیږي؟ نو آپشن دی انکریز. اوس د انکریز وجه څه ده هغې ته ښه کلیر کټ وګورئ. زموږ سره د افیشنسي فارمولا ان ټرمز آف ټمپریچر دا ده: efficiency is equal to 1 minus T2 divided by T1. 1 minus T2 دا به زموږ سره هغه لو ټمپریچر او T1 به زموږ سره های ټمپریچر، یا T2 زموږ سره د سینک ټمپریچر دی یا د LTR، او T1 زموږ سره د HTR یا د سورس ټمپریچر دی، های ټمپریچر ریزروایر. اوس د هیټ سورس ټمپریچر ته خو مونږ T1 وایو. اوس دی وایي که فرض که مونږ دا ټمپریچر سیوا کو نو د افیشنسي سره به څه وشي؟ لږ که تاسو لوجیکل دی ته وګورئ، که دا 1 خو کانسټنټ دی، T2 به مونږ نه چینج کوو، زه به T1 سیوا کوم. که تاسو دې ته وګورئ که مونږ د T1 سیوا کو نو چې هغه کوانټټي ده او ته په غټ ډینومینیټر باندې ډیوایډ کړي دا ویلیو به کم شي. چې دا ویلیو کم شي نو د 1 نه چې وړوکی شیز ماینس شي نو انسر به غټ پاتې شي، نو افیشنسي به سیوا راځي. نو سمپل لاجیک
که موږ T1 سیوا کوو دومره به دا ویلیو کمیږي، چې څومره دا ویلیو کمیږي د 1 نه چې څومره وړوکې ویلیو ماینس کیږي نو اټ په پاتې کیږي، نو افیشنسي به سیوا کیږي. تاسو د ښه پوه کېدو دپاره که تاسو وګورئ زموږ سره یو دی 4/8 یو دی 4/12. که 4/8 زه سالف کم دا چې کټینګ زه وکم دا به شي 4 1s are 4 4 2s are 8 دا به شي 1/2. دی بل ته که وګورو 4 1s are 4 4 3s are 12 دا به راشي 1/3. که تاسو په دې کیس کې وګورئ نیومینیټر سیم و خو دلته په وړوکي ډینامینیټر ډیوایډ شو دلته په غټ ډینامینیټر ډیوایډ شو. د ده نه راغی 1/2 د ده نه راغی 1/3. لیټ سپوز 1/2 نه به راشي 0.5 او د 1/3 نه به راشي 0.3. بیا هلته کې ماینس کول دي د 1 نه چې 0.5 ماینس کړي نو 0.5 او که په پرسنټ ته کنورټ کړو نو ملټیپلایډ بای 100 نو 50%. که دلته وکم 1 ماینس 0.3 نو 0.7 شو. د 1 نه یو وړوکی شي د 1 نه یو وړوکی میجرمنټ ماینس شو نو 0.7 په 100 کې که ملټیپلایډ کړو نو 70%. د دې دا مطلب راووتو چې کله نیومینیټر سیمي او د چا ډینامینیټر غټي نو د هغه نه به انسر وړوکی راځي، خو دلته کې 1 ماینس دی نو د 1 نه چې څومره وړوکی ماینس کیږي نو انسر به غټ پاتې کیږي. نو په دې وجه مونږ وایو که فرض کا مونږه څه چل وکړو که مونږه ټمپریچر اف د هیټ سورس سیوا کوو د افیشنسي اف کارنو انجن انکریزز. مونږ به ځو 8 نمبر ایم سی کیوز ته. 8 نمبر ایم سی کیوز دا دی د ټریپل پوینټ اف واټر. نو یار خو ټریپل پوینټ وپېژنئ. ټریپل پوینټ اف واټر د یو ټریپل پوینټ مطلب دی چې زموږ سره یو سبسټانس په خپل درې واړو حالتونو کې سالډ ګیس او لیکوډ کې ایگزیسټ کیږي. نو د واټر ټریپل پوینټ څه دی؟ نو یاد وساتئ د واټر ټریپل پوینټ چې دی هغه زموږ سره دی 273.16. خو په دې کې دوه خبرې یاد 273.16 خو په کیلون کې به دې ته لږ وګورئ ځکه که A نمبر آپشن وګورئ 273.16 بیا بل ځای کې هم 273.16 خو دا په فارنهایټ کې دی دا په کیلون کې دی 372.16 کیلون 373.16 ډیګري فارنهایټ. نو یاد بساتئ زموږ سره ټریپل پوینټ آف واټر چې دی په کیلون کې هغه دی 273.16 کیلون. او د لپاره په پرشر هم یاد ساتئ پرشر به پکاري 611.657 پاسکل یا که موږ دا 6 ډراپ کړو دا به 2 شي نو 612 پاسکل او که دا زه په ATM کې تاسو ته ووایم نو 0.006 ATM. نو سمپلی لاجیک دا شو سمپل خبر به دا یاد ساتو چې د واټر ټریپل پوینټ 273.16 کیلون دی په شرط د دې چې 612 پاسکل پرشري یا 0.006 اټماسفیریک پرشر چې دی دا زموږ سره یې نو هله به دا ایگزیسټ کیږي. 9 نمبر ایم سی کیوز ته ځو او 9 نمبر ایم سی کیو زموږ سره دا دی وای a real gas can be approximated to an ideal gas. وای کله مونږ یو ریل ګیس ته تقریبا آیډیل ګیس ویلی شو نو آپشن دی لو ډینسیټي. د هغې وجه څه ده؟ مونږ وایو آیډیل ګیس هغه دی چې په هغې کې به د مالیکیولو په منځ کې پوټینشل انرژي زیرو وي. نو که تاسو دې ته لږ وګورئ چې او اټریکټیو فورس په نیګلیجیبلي نو په لو ډینسیټي کې دا پیدا شو. تاسو په ډینسیټي پیژنئ ماس پر یونټ والیوم. نو چې ته ډینسیټي کمه ده نو په یونټ والیوم کې به لږ ماس وي. د لږ ماس مطلب مالیکیول به د یو بل نه ډېر زیات لرې لري. نو په دغې کیس کې مونږ وایو چې پوټینشل انرژي دوه منځ کې تقریبا زیرو ته لاړه او اټریکټیو فورس تقریبا نیګلیجیبل شو. نو دا اله پاسبل ده چې د هغو ډینسیټي ډېره کمه وي. ډینسیټي مطلب ماس پر یونټ والیوم کم وي. د دې مطلب چې مالیکیول د یو بل نه ډېر زیات لرې لرې وي. نو په دغې کیس کې مونږ ریل ګیس ته تقریبا ویلی شو آیډیل ګیس کله چې کله دی په لو ډینسیټي کې. های پرشر کې خو مسله به نه ټیک کیږي، په های ډینسیټي کې به نه کیږي، په لو ټمپریچر کې به دا نه کیږي. په نو آپشن شو په لو ډینسیټي چې انټر مالیکولر فورس زیرو شي پوټینشل انرژي تقریبا زیرو شي. مونږ به ځو 10 نمبر ایم سی کیوز ته. 10 نمبر ایم سی کیو زموږ سره دا یو دی دی وایي if the volume of a gas is to be increased 4 time then وایي که زه وایم چې والیوم اف ا ګیس سیوا شي 4 time نو کله temperature and pressure must be double no at constant pressure the temperature must be increased by 4 time. دا ټیک دی. د هغې وجه واورئ زموږ سره دی چارلس لا او د چارلس لا مطابق دا یاد ساتئ according to چارلس لا volume is directly proportional to temperature when pressure remain constant. نو مطلب څه شو چې
چې والیوم او ټمپریچر یو بل ته ډایرکټ دي خو چې پرشر کانسټنټ نو که تاسو وګورئ نو دی وایي زه والیوم سیوا کول غواړم 4 ټایم نو ټیک شو که نه پرشر به پکې کانسټنټ وي نو چې زه ټمپریچر ورسره هم سیوا کړم 4 ټایم نو ټمپریچر انکریز 4 ټایم نو والیوم انکریز 4 ټایم پرشر ریمین کانسټنټ او یاد ساتئ دې ته وایي چارلس لا. مونږ به ځو 11 نمبر ام سی کیوز ته 11 نمبر ام سی کیو زموږ سره دا دی In which of the system listed below is the entropy decreasing په دې لاندې کې او په کم یو کې انټروپي ډیکریز کیږي مونږ ته پته ده چې انټروپي ویل کیږي ډیس آرډر اف د سیستم ډیس آرډر اف د سیستم مطلب څومره چې یو سیستم ډیس آرډر ته ځي دومره به د انټروپي سیوا کیږي نو دلته که تاسو وګورئ د که دې ته وګورم اګیس از کولډ دا ځکه ټیک دی کله چې موږ یو ګیس یخو د ګیس یخېدو سره به تاسو دغه انټرنل انرژي به کمیږي ټمپریچر به کمیږي رینډمنس به کمیږي نو په دې طریقه څنګه چې ما تاسو ته وویل هغه ډیس آرډرنس به کمیږي نو په دې وجه څومره چې موږ ګیس یخو د یخېدو سره به د رینډمنس د ډیس آرډرنس دا به ورو ورو راکم شي ولې انټرنل انرژي به کم شي ټمپریچر به راکم شي نو په دې وجه باندې به د انټروپي کمیږي په کم کیس کې وین ا ګیس از کولډ که تاسو دې بل ته وګورئ A plate is shattered دا خو به الټه disorderنess سیوا کی an egg is scrambled دا خو به ښه انټروپي سیوا کی A drop of dye diffused in cup of water دا خو به خور شي دا خو به ښه انټروپي سیوا کوي مونږ به ځو 12 نمبر ام سی کیوز ته او 12 نمبر ام سی کیو زموږ سره دا دی 12 نمبر ام سی کیوز if the temperature of a source and sink of a Carnot engine having efficiency are each decreased by 100 Kelvin then the efficiency که فرض که زموږ سره موږ چې سورس هغه ایچ ټي آر او سینک ال ټي آر د چې ټمپریچر کمی کارنو انجن کې د دواړو څه ټمپریچر دي نو د افیشنسي سره به څه کیږي که موږ د هر یو ټمپریچر 100 راکم کو نو موږ سره آپشن دی انکریزز اوس د هغې وجه څه ده د هغې وجې ته که تاسو وګورئ زموږ سره که دا سالو کړی شو نو دا به تاسو ته ډېر ښه پوه شئ که په لیټ سپوز زما سره په اوله کې ټمپریچر دی T1 هغه زموږ سره دی 600 کیلون T2 یعنی هغه ال ټي آر ټمپریچر دی 300 کیلون که زه په دې کیس کې د افیشنسي معلوم کړم 1 minus T2 over T1 1 minus 300 divided by 600 زیروګان به د زیروز به د زیرو سره کټ شي نو 1 minus 1 over 2 1 minus 1 over 2 نه به راشي 0.5 1 minus 0.5 به شي 0.5 او که افیشنسي موږ معلومو په پرسنټ کې د ضرب ورکوي په 100 کې ډیسیمل به 2 انچې دې خوا راشي نو 50% انسر راغی اوس د ده مطابق وګورئ د دې یو ټمپریچر هم 100 کم کوي او د دې بل هم 100 کم کوي ګورئ چې د افیشنسي سره څه وشي نو ګورئ ورته د دې 600 نه چې 100 کم شي دا به شي 500 د 300 نه چې 100 کم شي دا به شي 200 کیلون نو اوس ګورو چې افیشنسي سره راځي now if T1 is equal to 500 ته راکو شو ځکه چې د 600 نه 500 ځکه چې 100 ته راکم شو د دو مطابق دا بل زموږ سره 300 و د 300 نه راکو شو 200 کیلون نو اوس ورته ګورئ افیشنسي 1 minus T2 divided by T1 فارموله ده نو 1 minus دا شو 200 divided by 500 200 دا 0 به د 0 سره کټ شي زموږ سره پاتې شو 1 minus 2 over 5 1 minus 2 over 5 نه به راشي 0.4 د 1 minus 0.4 نه به راشي 0.6 که پرسنټ ته یې واړو دا به شي زموږ سره افیشنسي از اکول ټو 60% نو تاسو وکتل چې موږ د سینک او د سورس ټمپریچر 100 راکم کو خو د هغې سره ایز ا ریزلټ افیشنسي څه شوه سیوا شوه نو زموږ سره به ټیک آپشن یې انکریزز نو امید دی چې تاسو به دا لیکچر خوښ شوی نو یو که دا لیکچر تاسو خوښ شوی نو مهرباني وکړئ دا د خپلو ملګرو سره شیر کړئ بل دا ویډیو لایک کړئ او بل که تاسو د اوسه پورې دا چینل نه سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ دا چینل سبسکرایب کړئ مهرباني والسلام